نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اطلب الخير والحوائج من حسان الوجوه او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم او عزتمندو، نن یو ځل بیا ستاسو په حضور کې پیش خدمت یم. الله جل جلاله حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم دنیا ته د خپل مخلوق د هدایت لپاره را لېږلی دی. او ورسره دا ټول مخلوق د دې د وجود سبب دا د حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم مبارک ذات ګرځولې دی. لکه دا ځان له یو مستقل باب دی او دا مختلف محدثینو دا خبره را نقل کړې ده چې الله جل جلاله فرمایي، حدیث قدسی شریف دی چې فبعزتي وجلالي لولاك يا محمد ما رفعت هذه القدراء ولا بسطت هذه الغبراء. چې الله جل جلاله په خپل جلال او په خپل عزت باندې قسم خوري چې زما په عزت باندې قسم وي او زما په جلال باندې قسم وي، یا رسول الله که چرته ستاسو پیدایش، ستاسو پیدا کول، ستاسو دنیا ته راتګ دا زما مقصد نه وي نو ما به نه دا شین اسمان پورته کړی وي او نه به مې چې دی دا ځمکه خوره کړی وي. که دا اسمان دا شین ما پورته کړی دی دا یا رسول الله ستاسو په وجه باندې، او که ما دا ځمکه خوره کړی ده د دې مخلوق دپاره دا ستاسو وجه ده یا رسول الله. د حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم مبارک وجود مسعود د دې دنیا دپاره، د اهل دنیا دپاره دا باعث سعادت ته، او د حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم مبارک وجود دا د تمام کائناتو دپاره دا رحمت ګرځېدلی دی. دا مې په پرونی لیکچر کې تاسو ته ذکر کړي وو چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک وجود دا یو رحمت دی، او د اولیاء کرام وجود دا د محبوب علیه الصلاة والسلام په توسل سره دا رحمت دی. لکه اولیاء الله له الله جل جلاله ډېر لوی مقام ورکړی. د نن چې کومه موضوع ده هغه هم داسې یو موضوع ده چې الله جل جلاله اولیاء کرامو له چې کوم شان او عظمت ورکړی د هغې اندازه د دې خبرې نه هم لګېدی شي. عزتمندو، ابن عباس رضی الله تعالی عنہ مبارک نے روایت تے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائی اطلب الخیر والحوائج من حسان الوجوہ، چې اے مومنانو چې کم د خیر طلب کوي، چې کم یو کار کې خیر وي او چې کم ستاسو حاجتونه وي، تمام حاجات دا د سپینزلي خلکو نه چې دی دا تاسو طلب کوي، د سپین رویه خلکو نه تاسو طلب کوي، د سپین مخي خلکو نه تاسو دغه حاجات طلب کوي، د داسې خلکو نه طلب کوي چې هغه خلک هغه په محبوب علیه الصلاة والسلام مبارک باندې عاشقان وي او دا هغه عشق
او د هغه محبت په وجه باندې د هغې مخونه لکه د سپوږمۍ په شان پړکېږي. څنګه چې سپوږمۍ 14مه سپوږمۍ دا په تیاره کې پړکېږي، دغسې مخونه د دغې اولیاء کرامو دا پړکېږي. دا وجه څه ده؟ وجه هم د دې معلومه ده چې اولیاء کرامو له خدای پاک دا حسن تصور کړی دی. د هغې دا وجه د عزتمندو چې بل حدیث شریف کې راځي چې محبوب علیه الصلاة والسلام مبارک میں فرمایي من کثرت صلاته باللیل حسن وجهه بالنهار. چې کم یو مؤمن بنده د شپې عبادت کوي، صلات منځ ادا کوي. منځ عبارت دی د عاجزۍ او د انکسارۍ نه. الله جل جلاله په حضور کې ډېر د کمال انتها عاجزي او غایت تذلل بیانول چې خدای زه ستا ډېر کمزوری بنده یم. دغه ته څه وایي؟ دغه ته صلات وایي. نو کوم خلک چې دغه عبادت کوي، الله جل جلاله د دغه عبادت په توفیل د دې دا مخونه دا د 14مې سپوږمۍ په شان دا پړکېږي. دی ورله ښایسته کړي. نو اولیاء الله له خدای پاک دا خصوصي شرف ورکړی دی چې الله جل جلاله دې سره خپل تایید شامل کړی دی. کم ځای کې چې د ولی الله گفت شامل حال شي، کم یو خبره کې، کم یو کار کې د هغه عمل شامل شي، دغه کې به تایید خداوندي شامل حال وي. تاسو وګورئ د حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم مبارک نه راواخله تر دې وخته پورې چې کم کاملین دي، هغه تمامو کاملینو ژوند تاسو وګورئ چې دغه کاملینو ژوند دا د څه نه عبارت دی؟ دا هم د دې نه عبارت دی چې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم عشق او د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم محبت، د محبوب علیه السلام مبارک ادب د تمام مؤمنانو په زړونو کې رسول دار دی اهم فریضه ده. اهم فریضه. کم ځای کې چې تاسو یو کامل هستی ګورئ، کم ځای کې چې تاسو یو داسې هستی ګورئ چې هغه د الله جل جلاله بندگان د محبوب علیه السلام محبت ورته زده کوي، د محبوب علیه السلام ادب ورته زده کوي، د محبوب علیه السلام عزت ورته زده کوي، نو دغه خلق عام خلق نه دي. دغه عام خلق نه دي. ځکه چې څنګه الله جل جلاله په 1,40,000 انبیاء کرامو کې یا بروایت اخرى 2,40,000 کم و بیش انبیاء کرامو کې یو حضرت سیدنا محمد کریم صلی الله تعالی علیه وسلم چې محبوب کبریا وګرځولو، خپل محبوب وګرځولو، خاص کو دغه شان د محبوب علیه السلام د پاره په ټول کائنات کې د ازلنا خاص د صحابه کرامو دا جماعت خوښ کو، خاص جماعت ته د صحابه کرامو. او بیا تر قیامت پورې د محبوب علیه السلام د ذکر د پاره، د محبوب علیه السلام د نوم د عشق او محبت سره غستو د پاره خپل خاص بندگان چې هغې ته الله جل جلاله خپل لقب ورکو چې اولیاء الله، الا ان اولیاء الله، خبردار. الله جل جلاله فرمایل چې خبردار دا د الله دوستان، دا الله دوستان. الله جل جلاله خپل ځان طرف ته ورته اضافت کو، نسبت کو چې زما دوستان دي. دا هغه دوستان دي چې په سونو کارونه تیر شي او دغه دوستان دغه په قبرونو کې هم همدغسې الحمدلله سالم پراتی او د دې فیض د دې کرامت هغه چینی تر قیامت پورې به همدغسې جاري وساري، الله جل جلاله ګرځوي. صرف وجه دا ده چې دې مې حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم سره بې دریغه محبت کړي، محبت زده کوي،
خپل آل اولاد ته یې وښایئ. او چې کوم خلک د محبوب علیه السلام مبارک او د دغې اولیاء کرامو بې ادبیانو کې مشغول دي، د دغې نه ځان وساتئ. الله جل جلاله نه دعا ده چې الله جل جلاله د دنیا او آخرت کې زمونږ دغه اولیاء کرامو سره ملګرتیا نصیب کړي.